بل مولانا صاحب وایي چې عمران خان یهودي ایجنټ دی او دا خبره د ثواب هم ګڼي چې دا خو ثواب کار دی. مولیانو ته په منبر باندې هم وایي په دې تاسو ته اجر میلاویږي. نو که چېرته دوس یو فتوا ورکړې ده او د مولانا صاحب د مدرسې د طرفه دا فتوا ورکړل شوې ده وایي که چا مولانا صاحب ته ډیزل ووایي نو دی د ایمان نه خارجېږي. زموږ سره دا قاري محمد سعید صاحب راغلی دی ناست دی د هغې دغه نه راغلی هغه اوس دغه راننوت د لاخار نه راغلی دومره لرې نه 4-5 کسان ځان سره نور هم راوستي دي. دوی دا په څه وجه باندې د ډېره کراچۍ کې پاتې کېږي. د وی چې د ضرورو دلته خو د دې علاقې هغه دغه دته نه معلوم په خپله په کراچۍ کې پاتې کېږي. نو ورور یې ډېر زیات بیمار و تر دې پورې چې اینۍ چې ډېره زیاته خرابه شوې وه او د دې کمې پیسې میسې څه چې هغه ټول په هغې باندې لګېدلې وې. نو د دوی سره بیا دومره گنجایش نه و چې دوی چې دی هغه کم ګاډي له کرایي ورکړلی ځکه نور خو جیداد میداد داشته خو هغه وخت کې ورسره دومره څه نه و. نو ما ته یې ټلیفون وکړو چې څه ترتیب وکړو. ما یې 11-22 میلاو که هېڅ ضرورت نشته. 11-22 چې کله دوی 11-22 میلاو کړو نو د خواځه خیلې نه ګاډی چې دی شین ته راغی او د شین نه بره بارګین ته لاړ او هلته یې د دوی هغه ورور چې دی نو هغې راچوت کړو او بیا په دې لاره باندې هم د هغه کم خدمت او دا وشو. بیا د هغه ځای نه سیدو ته وایي پېښور ته یې دله مړو که نه. نو د هغه خدمت بیا هلته وفات شو. خو دوی چې کم هغه احسان او کم خوشحالي چې وه نو هغه د روسه پورې نن دوی رالو او وایي چې موږ اعلان کوو په پاکستان تحریک انصاف کې د شمولیت اعلان کوو. بل صحت کارت ته وګورئ. زموږ یو ملګری په صخره کې ډېر زیات غریبانان دي. د هغه د زړه مسله وه چې ډېرې زیاتې روپۍ پرې لګېدې نو هغه به ځان دیاړي مار دی. نو هغه کومه دیاړي تاسو ته پته یو ورځ یو ورځ نه نو دغه روپۍ چې کمې دي دا چې دی به خپلې د دیاړۍ ته خرچې ته یې رسوي دیاړۍ دا روپۍ او کنه دی او پرې ځان له علاج کوي. نو هغه په دغه صحت کارت باندې د هغه علاج وشو. نو دومره خوشحاله د هغوی د مرګه پورې به دا احسان زه هېر نه کړم او ټول خاندان ته مې ویلي او چې څومره بچي سمیري ټول به وټ چې دی نو هغه پاکستان تحریک انصاف ته وایي ځکه چې زما په کارت کې 10 لک روپۍ اچولي. بل مولانا صاحب وایي چې عمران خان یهودي ایجنټ دی او دا خبره د ثواب هم ګڼي چې دا خو ثواب کار دی. مولیانو ته په منبر باندې هم وایي په دې تاسو ته اجر میلاویږي. نو که چېرته دوس یو فتوا ورکړې ده او د مولانا صاحب د مدرسې د طرفه دا فتوا ورکړل شوې ده وایي که چا مولانا صاحب ته ډیزل ووایي نو دی د ایمان نه خارجېږي او که څوک عمران خان ته یهودي ایجنټ وایي نو دته هېڅ ګناه نشتی په دې دته ثواب میلاویږي. عزتمندو د نور ټولې خبرې دو تفصیلي وکړې د نورو ملګرو چې د لارو د کوڅو د جوماتونو یعنی یو څیز یو کار چې دی هغه دو نه دی پرېښی هر کار یې کړی څنګه چې نوکریانو خبره وشوه او دغه ته مې ښکلي خان ته مې خبره په دیره کې هم کړې وه او د دوی موږ له په دومره اجلاس چې دومره ګڼه وه او زموږ له اولنی ملاقات د دوی سره دوی چې موږ له کم عزت راکړو الله یې دوی له د هغې نه زیات عزت ورکړي. په عزتمن خلک ته او عزت او ذلت د الله په لاس کې دی. الله پاک ول عزت ورکړی نور بولم الله ډېر ورکړي ځکه د دوی چې کومه که په یو خان ملک پسې ځي او په دغه پسې لاول به لاول د هغه ناظر ته چې به کومه چمچه کوي او بیا به د هغې نه پس دغه کوي او بیا چې خان ته رسي نو په هغې کې ډېر وخت لګي. نو دا داسې خلک دي د دوی کوم عاجزي کوم انکساري او ما ته وي ته مخکې شمولي صاحب که نه نو ما وی چې داسې خلک په دوی کې چې کوم انکساري او کوم عجزي ده حدیث کې راځي من تواضع لله رفعه الله ومن تکبر وضعه له. چا چې عجزي اختیار کړه الله وایي زه به یې چوت کم او چا چې تکبر اختیار کړه الله زه به ذلیله کم رسوا به یې کم تر دې پورې چې د سپي او د خر نه هم د هغه مرته خنزیر نه هم د هغه مرتبه کمه وګرځي. نو دوی چې الله د عزت ورکړی دی نو په دوی کې دا ځای دی. نو الله سبحانه وتعالی دوی عزت ورکړی دی. نو په کالاکوټ کې د 2 کروڑ روپو دکان به د رنګونو یو کس راغی دا خبره مې ښکلي خان ته وکړه په دیره کې نو وایي سره جومات جوړېږي په سر بانډه کې نو چندې کوله نو هغه والا 10 روپۍ د 2 کروڑ روپو دکان خو 10 روپۍ والا پکې ورکړي. جو لاس یې چوت نو دوی ته یې دعا وکړه ما ته دا دعا ولیکې یو وینا مې ورته کړې ده او پوه لا پوه نه مې 3 لکه روپۍ دوی موږ له راکړې او هغه هم سره د خپل دغه نه موږ له راکړي دي لکه د حکومت د دغه نه موږ له خپل ذاتي دغه یې راکړلی موږ له. نو کله چې وړه چې دی هغه په 1300 روپیو نو
مولانا صاحب چغې ویستې وې مهنګایي ده مهنګایي ده مهنګایي ده او ځمکه هم ګرموله خو چې نن وړه چې دی نو په 2700 په 3000 روپۍ دي او مولانا صاحب ښه خاموشه ناسته ولې زوی ته وزارت میلاو شو او بل دی چې د پارټۍ کومې غټې عهدې دي دا اوس چې د ګورنرۍ کومه عهده وه په کار دا و دی چې زه علماو سره مینه کوم او علماو دپاره دین دپاره دې دپاره لګیم نو په کار خو دله دا وه چې د شیخ ادریس صاحب چې دی ګورنر کړی وی یا بل دې څخه عالم کته نو خپل چې کم سړی و هغې ګورنر کو کم چې خپل سړی او خپل خانداني سړی او ذاتي تعلق چې ورته ورسره و نو هغې ګورنر کو نو دا د دین خبرې نشي نو پاکستان تحریک انصاف کې زموږ د شمولیت هغه دا وجې دي نور هم ډېرې وجې دي خو زموږ ګران میلمه او محترم معزز هغه راغلی دی ټول نور به موږ د هغه نه دا خبرې اورو تفصیلي و آخر دعوانا الحمد لله رب العالمین